د شپې روت ګش کوي قرآن باندې عمل دی بادشي ورکړې ده خدای د شپې روته ګش کوي چې ګوري چې پچا سخته ده او پچا نرمه ده چې راغی وږې کېښوده د ملا د بانګ نه لږ غونته وړاندې په کور کې مور او لور په جګړه دي مور او لور نو مور ورته شابه لورې درشه خوله شه که باټې د بایوډک شو خلکني پکې که باټې د بایوډک شو خلکني پکې څه واچوه تاسو هم دا کار کوئ د شعر اسلام زنده‌باد دا ټول عادت د قوم ګرځولې دا مونږ ولې بې ادبه یو خفه نه شئ بې ادبه ځکه یو د مور ادب نشته د پلار ادب نشته د جومات ادب نشته د عالم ادب نشته د پلار ادب نشته او د ښځې شته ولې زموږ په ګېډه کې حرام پراته دي چې د سړي په ګېډه کې حرام پراتي زما د په ذات د خدای قسم وي په ذات د خدای چې یو نوړی د حرامو د ګېډې ته لاړه څلوېښت ښځې د لمونځ قبلېږي او نه یې دعا قبلېږي نو مور هم په جګړه دي نو ورته شابه لوی ورچې وخوره شا که باټې به ډک شو خلکني پکې اوبه واچوه لوره ته څه وایي ورته زما مور زما د په خدای قسمي زنګ یو بادشاه دی حضرت عمر نامه ده د رسول الله علیه السلام خر دی او د هغه دویم خلیفه دی لاس کې توره د ګوره کچته راغی ما بم جیل ته بوځي تا بم جیل ته بوځي و خبران سرکاري کی نو مور زه پکې اوبه نه اچومه مور ته څه وایي په مور د پاکستان هوا لګېدلې وه مور یې پاکستانی وه او لور یې د مدینې منورې هوا والې وه په مور یې څه وایي وی لورې شابه درشه به پکې واچو عمر به چېرته خوبونه کوي نه تا عمر ویني نه د عمر سیډي شته نو عمر شته خو شابه درشه پکې اوبه ور واړوه عمر کم دی هغه چېرته خوبونه کوي لوره ته څه وایي و زما مور زما د په خدای قسمي کو عمر نشته او د عمر سیډي نشته او هېڅوک نشته خو زما او ستا یو خدای دی دې ته ایمان وایي زما او ستا یو خدای دی داسې خدای دی چې الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذو سنة ولا نوم اے زما مورې زما یو خدای دی ستا خدای دی که عمر وده دی او د عمر سیډي وده دي عمر نشته او د عمر سیډي نشته خو زما یو ستاسې خدای دی چې په هغه نه خوب راځي نه پې پرکاجه دي و مورې د عمر نه بیا پټ کما د عمر د سیډي نه بیا پټ کما خو مورې د خپل خدای او د عمر د خدای نه یې پټولی نه شمه د خدای او د عمر خدای او زما خدای او ستا خدای زما او ستا په زر باندې حاضر ناظر ولاړ دی خدای اعلان کوي نحن اقرب الیکم من حبل الورید الله فرمایي اے زما بندگانو که روا کې او که ناروا کې زه دې په سر باندې ولاړ یم زه په سر ولاړ یم هر څه چې کوې د عمر خدای او زما خدای او د ټول جهان خالق او مالک او زما په سر باندې ولاړ دی چا نه پټوم حضرت عمر د دیوال خوا کې ولاړ نښه وکړه په دیوال باندې په دروازه باندې لاړ زامن یې سار راغونډ کوي بچو واده کوئ عاصم صاحب د حضرت عمر یو زوی د یو نامه عبدالرحمن ده او د بل نامه عاصم ده وی څوک واده کوي عاصم صاحب وي چې زه واده کوم مسله دا چې سړی واده کوي که نه وی هلک نه تپوس وکړه جینۍ نه تپوس وکړه چې پلانکي څوک درله وکړو ناباتوي چې پلانکي وکړه بیا چې پلانکي ورله کوې نو فقها کرامو لیکلي دي چې جینۍ خبر کړه چې پلانکي ته خو پلانکي له ورکړئ نو دا به چپ پاتې شي نو دا هم رضا ده یا به لقص چې وی دا هم رضا ده دا ګورې کتاب لیکلي ځان نشم ویلی اکه انکار یې وکړه چې نه جي دا نه کوم دا خاون بالکل چې ور نه کړي سرور کونین فرمائی چې الناکح راغب والمنکوحة مرغوبة نکاح بالکه چې د هلک او د جینۍ رضا ولټې الناکح راغب والمنکوحة مرغوبة والمهر على ما تراضیا زاشم د خپل اسلام نه زما د په خدای قسمي څومره مزیداره خبره کوي چې د هلک او د جینۍ رضا ولټوئ هلکه دا جینۍ دی خوښه ده که نه د جینۍ تپوس وکړه چې لږ اوس جینۍ چې کوم دا غړنده منډه ده یا څه تپلې مپلې د پیماتو ته ورته غاړو ده یا هغه خاوند چې کوم دی هغه غریب پیسه هم نه دی او دا ځوانه جانه جینۍ ورته غاړه کړه ورته خدای دې بېله غاړه کړه نه که دا خو جون دی دا خو کال نه دی شپږ میاشتې چې ده په نکاح بې والو او که ښه وښه وکني دی
جمعې ته مخامخ کوخر څه به کوخر څولی هم نشي ځکه ښځه دا د ټول عمر دپاره ده او دا یو ټکې وره چې چا د جهان کې ښځه وکړه او هغه جهان کې هم ستا ښځه نو ښځه چې کوئ نو په عاشقانه طریقه باندې وکړئ نبي کریم صلی الله علیه وسلم چې څه وخت کې د 15 کالو عمر ته ورسېد دا یو خبره پکې ذهن کې راله او خبره ګور یاد لرئ خبره مې رانیولې 2-3 دا به انشاءالله راغونډوم ډېر زر زر او انشاءالله زما د ایمان دی چې خبرو باندې به انشاءالله تنګېږي نه چې په چا کې لږ غونته ایمان وي که نه نو انشاءالله د دین په خبرو به تنګېږي نه نو وایي چې رسول الله علیه الصلاة والسلام ته بیبي خدیجې مال ورکړه چې لاړ شه ماله تجارت کوه ابو طالب صاحب نه غوښته د 15 کال عمر کې حضور علیه السلام یې ډېره ښه ده روان شو سره یو غلام هم روان کړ و چې روان شو یو اوچ ډک د قجوري هغې ته حضور پاک داسې ډډه وواله او فورا شین شو د تورات عالم راغی څه د نوم دی محمد صلی الله علیه وسلم وی د پلار نامه وی عبدالله وی د نیکه نامه وی عبدالمطلب وی د والدې محترمې نامه وی بیبي آمنه ورته د خدا بنده واپس شه ته د آخر زمانې پیغمبرې ما په تورات کې دا مسلې لیدلې ده چې سرور کونین جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم به یو ځل راځي او د دې اوج قجوري ډک ته بمسا لګوي او د هغه د وجې نه به خدای پاک دا شین کوي دا به د آخر زمانې پیغمبري په تورات کې دا مسله معجزه واپس شه ټول یهود او نصارا ستا خلاف دي هغوی توحید نه مني ټول مشرکان دي ته به د توحید اواز کې د خدای یووالي اواز به کې او اهل مکه ټول مشرکان دي سرور کونین واپس شو چې په لار روان دی نو چې څه وخت کې پې نور ولګي د بره پې الله تعالی وریځ چتری کړله چې حضور روان دی وریځ روانه ده او چې حضور دیږي نو ورځ پې د پاسه چتری ولاړی بیبي خدیجه بره بنګله کې ولاړه وه وی چې خدای ګوده کې خو څه چل دی عجیبه ده خو چې دی روان وي ورځ روانه او چې حضور دیږي ورځ پې د پاسه ولاړي بیبي خدیجې بره نصی کړ او حضور خو ډېر ښه شته خدای ولا اخلاق هم ښکلي ورکړي رنګ یې څومره رنگ د حضور پاک جبریل علیہ الصلوۃ والسلام یو ځل راغی بوستان بنیان المشید یو کتاب دی بنیان المشید هغې کې دا شعر لیکلی دی وایي چې جبریل راغی او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کېناست ورته یا رسول الله یو خبره کوم وی وایه څه دی ورته وایي چې آفاقها گردیدم مهر بتان ورزیدم آفاقها گردیدم مهر بوتان ورزیدم بسیار خوبان دیدم لیکن تو چیزی دیگر است یا رسول الله زما دې په خدای قسمی بر اسمان ته لاړمه د اسمان کنارو ته لاړمه خو زما دې په خدای قسمی ډېر خوبان مې دنیا کې لیدلي دي خو ستا غونته خشته مې په دنیا کې پیدا نه کړ ستا هومره خشته او دشته دی نه رحمان بابا فرمایي وی حسنه چې یار زما جور و جفا کا حسنه چې یار زما جور و جفا کا سچندان لکه جفا هومره وفا کا لکه زه چې په خپل یار باندې مین یما لکه زه چې په خپل یار باندې مین یما یو پسې له هومره یار مینه په ما کا در جهان د مارویانو ناز بردار دی نه یوازې دغه ناز په ما او تا کا او نه به ګوري رحمان څنګه هغه مخلا دا کمال شعر دا دی نه به ګوري رحمان څنګه هغه مخلا فرشتي چې د حسن تماشا کا عبدالرحمن بابا با د سرور کونین مخ ته څنګه نه ګوري چې د عرش معلا فرشتي د رسول الله مخ ته ګوري اے امتی د داسې پیغمبر امت کې پیدا ہے او مولانا فرمائی حسن یوسف دم عیسی ید بیدا داری آنچه خوبان همه دارند تو تنها داری یا رسول الله صلی الله علیه وسلم زما دې په خدای قسم چې د ټول جان حسن ستا حسن ته نه رسي نو خبر مې دې پورې کوله محترم عزیزه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه بیبي ته الله تعالی مینه کړله او بس ابو طالب صاحب ته چې زما د نکاح وتړه بس سرور کونین واده شو نو د حضور صلوات والسلام بیبي خدیجه خوښه شوه د بیبي خدیجې حضور پاک خوښ شو بس نکاح شوله نو عاصم صاحب ته پلار فرمایي چې بچې واده کې خبره دا وکړه واده کې ویو چې وی دلته یو ګوجر دی او د هغه یو لور درته واده وم بیا باباجي چې ستا خوښه ده ته زما پلار یې بس بلکل زما خوښه ده وی بلکل بسمعي والبصر
هغه جینۍ چې هغه دومره پړه کې د الله نه یره وه د حضرت عمر په زوی په نکاح کې راله او د هغه نه خدای یو جینۍ پیدا کړه او د هغې جینۍ نه خدای پاک عمر ابن عبدالعزیز پیدا کړ. پلار پاک، مور پاکه، بچی ته پاک پیدا شو. نو وروره ګېډې ته حرام مه بیا کني بیړه به دې غرق او تباه شي. امام شافعي صاحب د مذهب امام دی، نوم به مورېدلي. امام شافعي صاحب یو ځل د رمضان میاشت راله، مفتدیانو ورته مونږ ته بېګاله ختم کې. هغه ورته زما قرآن نه دی یاد وی، نه مونږ ته به ختم کې. هغې د خدای بندګانو قرآن مې نه دی یاد وی، نه مونږ ته به ختم کې. یا خدای داسې په بلا وړېدم. امام شافعي صاحب سهار قرآن شریف راواغېسته او تر مازدیګره کېناست غریب، یو سپاره یاده کړه الف لام میم، او چې تر هغو ته وړاندې شو نو سپاره یې ورته وویله. سهار بیا غریب مونځ چې وکړه، بیا کېناست، بیا سپاره یاده کړه، ماسخوتن یې بیا په تر هغو کې ویله. په 10 شپې کې قرآن یاد کړه، په 10 شپې کې ورته ختم وکړو. یو میاشت کې قرآن یادول دا څه ګپ دی؟ دا د کرامت خاوندان کرامت. نو چې دومره عزت خدای درکړي یا بني ادمه دومره چې اوچت کړې، نو د دې خدای قانون ته غاړه کېږده، د دې خدای د پیغمبر ومنه، د دې خدای قانون ومنه، د دې خدای ته سجده ولګوه، دې خدای نه امداد وغواړه، دې خدای نه وغواړه، د دې خدای د قانون تابعداري وکړه، د دې خدای قانون په دې ملک نافذ کا، د دې خدای قانون په ځان نافذ کا، په ښځه نافذ کا، په بچي نافذ کا، په دکان کې نافذ کا، په حجره کې نافذ کا، په کور کې نافذ کا، چې د خدای قانون صحیح منه او چې د خدای قانون نه مني هغه مه منه. مونږ د خپل طبیعت منو، د خدای ډومنونه، د رسول الله ډومنونه چې طبیعت هم سویا کړو. نو خدای بندګانو زما په خدای قسم دی ګوره لږ ژوند دی ختم بشي، بیا به د الله دربار کې ولاړ یې، غلی به ولاړ یې، څه به هم نشئ ولی، بلکې په ورځ قیامت به اعلان وکړي لمن الملک اليوم، کس کا راج ہے آج دن کا، نن د چا بادشاہي ده. زما دې په خدای قسمي چې ټول اولیاء کرام به چپ ولاړي، انبیا به چپ ولاړي، وزیران به چپ ولاړي، بادشاهان به چپ ولاړي. الله به اعلان وکړي لله الواحد القهار، نن دغه چا بادشاهي ده چې د قهر او د غصې مالک دی. اليوم تجزا كل نفس بما کسبت لا ظلم اليوم الا الله سریع الحساب. خدای فرمایي نن زما بادشاهي ده، هر چا ته به د خپل عمل جزا او سزا میلاویږي. په حساب کې ډېر تیز یم، خدای په حساب کې ډېر زیات تیز دی، په سیکنډونو کې به تا حساب وړاندې کړي. نو ورځ د قیامت را روانه ده، د الله تعالی دربار کې دې پیشي ده. راشه د خدای په قرآن عمل وکړه، د پیغمبر په حدیث عمل وکړه، او مرګیتیا وکړه چا سره، هغه چا سره وکړه چې د قرآن او د حدیث تابعدار دي. په ورځ د قیامت به سړی چا سره ولاړي؟ حضور فرمایي المرء مع من احب، چې په دنیا کې د چا سره مینه وکړه، د مانو سره مینه و ډمانو سره به ولاړي، که د انګریزانو سره د مینه انګریزانو سره به ولاړي، که د سوشلیست سره د مینه هغوی سره به ولاړې، که د انبیاو د علماو او د صالحانو سره مینه وه، نو په ورځ د قیامت به د علماو د صلحاو په صف کې ولاړې. نو محترم عزیز راشئ، مینه پیدا کړئ د الله د اولیاو سره، د الله د علماو سره، د الله د پیغمبرانو سره، د الله د قرآن او د پیغمبر د حدیث سره مینه پیدا کړئ. او چې کله مینه راغله او مینې سره الله تبارک وتعالی ستا په کې یره پیدا کړه، انشاءالله کامیاب به یې. راشه وګورئ چې د چا په قرآن عملو، د چا په حدیث عملو، دنیا مزیداره، آخرت مزیدار. حضرت عمر فاروق د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دویم خلیفه دی. بل شپې لا بیا ووت، چې ووته چې غوږ یې کېښودو، نو په یو ځای کې بیرګې راځي، های الله مړه شومه، های الله مړه شومه. حضرت عمر ورغی چې ویې کتل او سړی جونګړې نه بار ناست دی، دننه نه فریاد راځي. و حضرت عمر فرمایي چې وروره دا څه چل دی؟ سړی ورته ایدر وره دانې غلار واله تپوس رانه مه کوه، بیړه کار کو تباه ده، څه دا تپوس کوي؟ وی نال وه چې څه امداد دې وکړم، اوس دا پته ورته نه چې دا امیر المؤمنین دی، دا د دا د 2 لکه مربع میل حاکم دی، دا پته ورته نه وه. د 2 لکه مربع میل حاکم و حضرت عمر. او زنګ دیلا زما یقین دی چې 10 پاکستان یو ځای کې د حضرت عمر باشي به جوړه نه شي، 10 پاکستان. وی سمداد به دې وکړم د خدای بنده، وته د خدای بنده نو دننه زما بیبي ده، د اولاد د کېدو ټیم دی، ښځه ورسره نشته، دایي نشته، خدمتګاره نشته، زه نارینه یم او زنانه ده، زه په دې چل پوهېږم نه، ځکه بار ناسم او په هغې سختي ده، درد ذهن ورته اولادې کېږي. حضرت عمر فرمایي که دې خوښوي زه وله څوک راولمه؟ وی دا خو به ډېره ښه
حضرت عمر فاروق په منډه باندې کور ته راغی، بی بی ته فرمایي نیمه شپه پاسه، نیمه شپه ام کلثوم نامه ده، وی پاسه د خدای بندې داسې کار د نالم، داسې خدمت د نالم چې تا په ټول عمر کې داسې خدمت چرته هم نه کړی. وی څه چل دی خاونده؟ وی په دا لار کې یو مهاجر دی، یو مسافر دی او بیبي ورسره ده، د اولاد د کېدو ټیمې دی، څوک شته چې خدمت وکړي، ته به د هغې د خدمت دپاره ما سره پاسې؟ وی بلکل. اوس پیمانه که زما ستا ښځه وي چې دی که نه دی، پیمان په سوباړې دی ولي اتېره موده کې دین کندي کې یو سړي جومات ته را منډه کړه، مې لکه ولې؟ وی ښځې په څپیا کې وویشتم. اوس پرې چې ښځې په څپیا کې وي دا هم سړی دا ورته څه چل دی؟ ورته و بیبي دا چې مسافر دا خدمت ته دی بیایمه. وی خاوند بسمی والبصر، شابه چې دو شابه در تلوار کوا، د خاوند اخلاق ګوره، ښځه د هغې نه زیاته مهربانه ده. وی بیبي د اولاد د کېدو د ټیم دپاره چې څومره سامان پکار یې ځان سره راواله، ځانو ته پته لګي، هغه یې ځان سره واغېشته. ها چې ورسېدل نو حضرت عمر وړاندې روان دی او ښځه رسته روانه ده. اوس صاحب لیډي وړاندې روان یم، لیډا ورپسې روان یې، ارمان دی. نو دې وجې نه خو تاسو د مولیانو حکومت نه منئ چې دا انګه باندې ښځې بندوي. او زه وایم که د علماو حکومت راغی، ښځه به بلکل او به نه بازار ته ځي، نه به سینما ته ځي او نه به باباګان له ځي، بیا به په ګام بابا کې او په یخ بابا کې ښځه نه ویني، نه به اصحاب بابا ته ښځه رانه لاړ شي. د دې وجې نه خو تاسو د مولیانو حکومت چې ښځه ته وایي چې پام کوئ مولا لوټ ور نه کوي، پنګه زیارتونه بندوي، پنګه سینما بندوي او بیا ګرم بابا له په یخنۍ کې څنګه ځم، پام کوئ چې مولا لوټ ور نه کوي، همداسې غرق کې او غرق بیا غرق به لاړ شئ. ښځې دپاره قرآن فرمایي چې وقرن فی بیوتکن، ښځه به کور ناستئ. د ښځې دپاره پښتو کې متل دی، د ښځې دپاره یا کور دی یا ګور. ښه مولیان یې خواستې ما په عذاب وایي، ښځې له یا کور دی او یا ګور دی. مونږ صاحب په دکان کې ښځه ده، په ریډیو باندې ښځه لګیا ده، ښځه خبرونه کوي. زنګ د ملک وطن مشران لا ښځې خدای دې خیر کړي چې ته ښځه جوړه نه شي. حضور پاک فرمایي واورئ د رسول الله صحیح حدیث دی چې ستا د ملک او د وطن مشران سخیانی و امورکم شورا بینکم، او کارونه ستاسو په مشوره باندې وي، نو فظهر الارض خیر من بطنها، نو بیا په دنیا کې ژوند تېروه خوشحاله به. او که ستاسو کارونه ستاسو مشران بخیلان شو، و امورکم الی نسائکم، او ستاسو د کورونو او ستاسو د ملک او د وطن واکدارانې ښځې شولې، نو فبطن الارض خیر من ظهرها، نو بله ما بېغیرته بیا مړ شه چې په تا د ښځو حکومت کوي. خذهن ناقصات العقل، حضور فرمایي هن حبال الشیاطین، دا د شیطان بسې دي، عقل یې کمزوری دی، که پوزه نه وي نو غل به یې خوراکو. حضور پاک وایي چې دا ناقص العقل دی. او شهادت کې به یوه نالې دوه بالې، چې ښځې دوی یو سړی یو وي، د ښځې دپاره نیمه حصه ده، د سړي دپاره پوره ده. د دې وجې نه معلومي چې عقل یې کمزوری دی. نو پام کوئ چې د حکومت سربراہ چې ته ښځه نه شي کني غرقه به یې، چې ښځه د باندې بیا دا میچنې چورلې د باندې تاوي چې ښځه سړی به منې. لکه سموده کې وي ښځه به سړي طلاق ورکوي، د ایوب خان په زمانه کې وی ښځه به سړی به طلاقي میزه که ښځه له اختیار وکړه، دا شیخان او دا مولیان خو ټول بیا طلاقیان ولا، ځکه ښځه خو بیا شیخ سره وخت نه کوي، خو مناس نه ګوري. نو شکر دی دینه چې هغه غرق کړه. کام کوئ اگر چې ملا پسې نن خلک کني په ایمان غرق او تمام شي. علما نن په دنیا کې دا رڼا ده، علما نن په دنیا کې ستا د حلال او د حرامو تمیز پیدا کوي. که علما نه وي بیره د غرق او تباه ده. نو دې وجې نه حضرت عمر فاروق وړاندې روان دی، ښځه شاته روانه ده. وی ښځې بورقه را په سر کا او په ځان باندې پرده راواچو، زه به وړاندې روان یم، ته راپسې را روانه شه. محترم عزیزه حضرت عمر وړاندې روان دی، ښځه شاته روانه ده. ها چې دروازې ته ورسېدل سړی راووتې ښه چل دی. وی دا زما ښځه ده او ستا د ښځې خدمت ته بدن نه لاړه شي. وی وروره خدای ستا ډېر خوب وي چې تا په دې نیمه شپه د ما د ښځې خدمت ته ښځه راوسته. ښځې ته وی وښځې خبردار ام کلثوم ګورې پام کوه چې دا دننه د غریب ښځه ده، د مهاجر ښځه ده یا د مسافر ښځه ده چې د خپلې خور نه او د خپلې مور نه ورته ګورې کوزو نه ګورې، یعنې داسې خدمت یې وکړه لکه سړی د خپلې مور یا د خپلې خور خدمت کوي. د دې غریب د ښځې داسې خدمت وکړه.
حضرت عمر بار کې ناستو سړي سره خبرې کوي خورو کې پرلت غم والدي یو لنګ او یو کمیس دغه ملنګم دی او یو لنګ او یو کمیس د حضرت عمرم دی ډېر په آرام ناست یو خبرې کوي اوس ګوره د ښځې معنی ګوره یو شل منټه چې تېر شو نو دننه ماشوم وشو نو ښځه دننه آواز کوي مبارک شامیر المؤمنین په کور کې درواره پیدا شو مبارک امیر المؤمنین خو چې امیر المؤمنین یې کړی خو د وی خاله بار امیر المؤمنین ناست وي سړی راغی وروره او دغه پخپوکړو چې دې پیش شوی نیم ته څنګه امیر المؤمنین معافي غواړم او ښځې نه بلکل درد لاړ چې د امیر المؤمنین نوم یې واورېده وته نه دا زما فرض دی کلکم راع وکلکم مسؤول عن رعیتی زه د پیغمبر امتی ما زه د پیغمبر جانشین ما زما حضور فرمایي چې کلکم راع کلکم مسؤول عن رعیتی هر یو ستاسو نه شپونکی دی او دا شپونکي نه به د خپلو تپوس کېږي زه شپونکی ما زه ستاسو مشر ما دا زما فرض چې ستا خدمت وکړم سار راشه ماشوم بچی د وظیفه مقرر په ایمان چې زما د ملک او د وطن بادشاه انداسي نو بیا به ته وټونه وکړې چې وټونه کوم خو ظالماني او بس او څنګه داسې د پاکستان ځانمرګه بادشاهي ده چې پر هغې نه پوهېږي تاسو بمبې کړي ني خو چې بمبې کې حالی ځان پې بمبې کوو ځان پې ختمو خو پرېږدو نه محترم عزیزه دعا کوه چې خدای د ملک او د وطن وارداران هغه کي چې د صحیح قرآن او د پیغمبر د حدیث تابعداري نن په کور کې امن نشته په دوکان کې امن نشته بمونه خلاصېږي مسلمان ونیسي یا بمواله ونیسي او بیا پولیس والا پرېږدي هلته جناکار ونیسي بیا پرېږدي غلطي ونیسي پولیس والا هلکه غل د څه که غلطۍ والو که څه دې کړي دي وایي چې بس حساب یې نیم دا کریم کړی زه خدای له خوا کړي بله کارونه قاتل ونیسي پرېږدي او پانسي وکړي پانسي نشته اسلام کې پانسي نشته اسلام کې په میدان کې سزا ده او بل ورځ د کلي یو مولانا صاحب حج د بیت الله نه راغی دا خبره وکړه هغه مولانا صاحب چې اخري جمعه شوه وی د منظر وړاندې اعلان شو چې هلکه لمونځ وکړئ د جمعې د بیت الله نه بال دی اخرج من بیت الله الى هذا الفضاء وفي الفضاء قصاص للرجل بار ته وځئ یو سړي قتل کړی دی هغه له سزا ورکړي په جومات کې اعلان شو په بیت الله شریف کې اوس تقریبا 15 شو کېږي یا 10 شو بس دنیا وتباه کړه بادشاه هم ولاړ دی وزیران هم ولاړ دي مفتیان هم ولاړ دي قاضیان هم ولاړ دي حاجان هم ولاړ دي عوام هم ولاړ دي او سړی راغی میدان ته راوځي دا قاتل دی قاتل ته لاسونه پورته کړه او دعا اے الله دنیا کې مې خدای غلطي کړه پروردګاره قتل مې کړی دی قصاص میدان ته رالم یا الله زما دا قصاص بدل د هغې بني ادم لپاره وګرځوه او د هغې جان د عذاب نه مې پروردګاره وساته دعا وکړله یو جلاتی راووته تور غونته حبشي دی نیغ راغی او پټۍ ورسره داسې پټۍ ورته بیمارۍ ته واچوله پټۍ ورته واچوله داسې تاوله چې روغونته سر ته ورسېد دلته یو بټن وه چې پې زور کړي نو سره هلته پروته وته نه هلته پرته وه په خلق یابت راغی چې دې ته وایي دې ته وایي قصاص الله فرمایي وفي القصاص حیات یا اولی الالباب په قصاص کې دا د دنیا لپاره ژوند ښه طریقه ده سره هلته پرېوته نه هلته پرته وه په خلق یابت راغی او یو مولا چې وی په ایمان لمې تازه شو چې خدای شکر دی چې په عربو کې د اسلام د قانون حدود لا قایم دي دا شته یو مې خوشحاله شو او بل خوا په خلکو یې بد راغلی ګونې جوړ شو زما غلام اسحاق ابوالخلال خورې واغوستې اوس د تا ته خدای پاک هدایت وکړي چې داسې یو څو غزوه که په دې ملک کې دا ټوپکې تماچې خلکو نه غورځولې د پي په چت کې راکړه صاحب قتل وکړي پولیس سره وګوره زمره خپل کار کوه ځه بل کوه ساري بل کړي په قسم په خدای بالکل د سر امن نشته د مال نشته د بچي نشته سوزکې تختی رشوت تختی داسن تختی الک تختی جنې تختی وینیسي او سابیانې ګرځي دې ته اسلام وایي سزا ورکړه او د پاکستان وزیرانو ای د پاکستان مشرانو زما د په ذات د خدای قسمي
چې د الله دربار کې به ولاړ یې بیا به لاسونه چیچی جاړی به نن د کلاس کې اختیار دی د الله قانون جاری کوي د قرآن قانون جاری کا ما تعالی شرم نه درځي بې شرمه چې د خدای قانون شته د پیغمبر قانون شته او تا د لاډمیکالې او د مایزرتنګ او د چین او د روس قانون ته خوله وازه کړې ده ما تعالی شرم نه درځي بې شرمه د خدای د قانون خپل قانون بل شته ټول وایي نو نه جاره کوي ظالمان دي که نه ټول وایي ظالمان دي که نه وایي چې ټول ظالمان دي چې څوک د خدای د حدود لارې ماتوي دا ظالم دی ایشه د نه بچه دا ظالمان دي دا لعنتیان دي دا دروجن دي ذهن بیړه به غرقه شي لاړ به شي بېتوبې به لاړ شي د الله دربار کې به ولاړې او وزیرانو و منبرانو و د کندي چیرمنانو ستاسو هم اختیار لاس کې شته ستا په کور خوا کې به سیار غږېږي او منبره و چیرمنه او ته چپ ناست یې زما د په ذات د خدای قسم چې تا نه من تپوس کېږي خو چیرمني منبري زکات دپاره باند دپاره ده ګېډه د کول دپاره خو نه ده ته به د قوم خادم ګرځې ته به د قوم خدمتګار د چې نه ته قلار کې د خبره مې کوله چې حضرت عمر فاروق الله تبارک و تعالی ورته قانون ورکړی د قانون مطابق دا فیصله کوله ځکه الله فرمایي هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا الله غزاد دے چې سرور کونین دنیا ته ولېږه او دین یې ورسره بالکل مکمل کړ اے خوږه پیغمبره که ستا پیغمبري څوک مني او که نه مني وکفى بالله شهیدا ستا په پیغمبره باندې زما گوی کافی ده چې محمد رسول الله ته زما پیغمبره او زما رسول کې دې مني او که نه مني زما گوی تا لپاره کافي ده نو محترم عزیزه دومره خو پیغمبر دنیا ته راغلی راشه دې پیغمبر قانون ته غاړه کړې ده همدا حضرت عمر فاروق د جومات کې ناست یو ښځه راله مولانا شاه ولی الله صاحب لیکلي دي مولانا شاه ولی الله صاحب یو ډېر لوی محدث عالم تېر شوی دی بس دا خبره عرض کوم نو بیا خپل تقریر ختموم ځکه چې زما سبا شپې ته 2 تقریر دي بیا مې د ورځې هم دی بیا مې شپې لري بېګانې هم کړی دی اوس مې هم تقریر دی نو زه م انسان یم ولعلیک ولنفسک علیک حق ولعینک علیک حق ولزوجک علیک حق نو په مام څه بدن باندې حق شته تاسو هم ډېر تنګومنه خو چونکې مجبور شیم دا تازه ګل یو داسې غریب غونته سړی دی خو دین سره شوق دی علماو سره مینه ده مجبور کړی ما کړي نو ما چې زه منه خو زه ډېر زیات مجبور کړم ما زه راشه د الله تعالی دین دی لغونته بیا بیان په قرآن عمل څنګه پکار دی اوس وره د قرآن عمل د حضرت عمر فاروق بادشاهي ده مولانا شاه ولی الله صاحب لیکلي دي ازالة الخفا جلد ثاني کې و یو ښځه راله هغې کې ماشوم بچي مې ولید السلام علیک یا امیر المؤمنین وعلیک السلام سری امیر مومنین دا معشوم بچی چونی راستا دا پشت نه پیدا دی په حضرت مولا چغی دا دسو مولانا شاه ولی الله صاحب لیکلی دی عبدالله ابن عباس ته خبر راوی دی د حضور صلوات والسلام د ترغوی دی وی څه چل دی وی بیبی په خدای قسم دی رښتیا به کوي والله کله پرېدم وی اخو عمر فاروقا تازی د عبدالرحمن نامه ده ابو شحمه کونیه ده او د یهودو شراب خانه کې شراب وڅکل په لار را روانو زه د بني جاده باغ په خوا کې ولاړم ما ته لاس واچولو ما دا خبره پټو ساتله خو د هغې نه حمل پیدا شو د حمل نه بچی پیدا شو ستا په ځي باندې زما دعوه ده حضرت عمر وی بلکل ټیک ده په ایمان په ذات اندار په ځي دعوو کې دا بادشاهي ده قرآن دی حدیث دی دا الله نظام دی د خان او غریب د میا او د مولا د صحابیو د تابع دپاره یو شان روان دی وی خبس کین نه پکې صاحبه ګوانه جشته نه پکې بل څه جشته بس په خپله ګوي شوله شهادت وشو حضرت عمر بیبي کېنه دغه در عالم نه سپی لیږي نه تانهدار لیږي نه جمعدار لیږي نه دا وایي چې دا څه دی وایي نه ویې کېنه عبدالله بن عباس فرمایي زه پسې روان یم حضرت عمر کور ته لاړو دوی ته یې کېنه چې ورغې زوی روټۍ ته ناست عبدالرحمن ورته بچیا دقه رفتې نوره د لاس کې معلومیږي خدای خبر چې دوی منوړی به خولې ته دننه کې او که نه په خدای قسم لاس یې ولچېده د لاس نه نوړی لاندې پرېوته ورته دوی بچه د څوک زه د زوی یمه بل دا چې ته حاکم یې زه د محکوم یمه
څو حقوق نشي بچیا وی 2 حقوق دې منما وی خبچو سوال وایا تا په پلان کې باندې شراب پیږي او کنه غلی شو وی نه بچیا ما ته بخکارالو شراب دې سکري دی او کنه وی جی ما سکري خو الله ما داغه نه پس توبه سره دا وی خله بچ خله توبه قبول کا التائب من الذنب كمن لا ذنب له التوبه الندامه توبه معنا پیمانتیا بس خو چې بس خدای ماسه وی خبچه چې بیا روان شي د بنجا د با په خوا کې او خزه ولا تا تلافه چولې نو چې شوینه بچه بده امکان نه یو بابا جی ما دا کاشر خو ما توبه استلې دا وی بچه خدای توبه قبول کا خو هغه د خدای حق او دا د بنده حق دی اوس دل د بنده تا باندې دا وکړی او چې دا وشي نو مدل مداله به دواړه عدالت تعبیریږي نو بچه دی وخت توبه نه منظور ده زیانی ولدی او د گریوان نو د کوټې نه بات تک نو وقت یا بترحم ای بابا جی رحم را باندې وکا پدې کور کې می قیمتا خو بابا جی بعد جان کې مرسوا کوا بابا جی میدان ته مې بیا پدې کور کې می قیمتا ورته بچتا قران نه ویلي فورز قیامت بخله اعلان کی چې لمن الملک اليوم نن دا چا بادشیدہ بچپ ولاړی ما صدیق بچپ ولاړی رسول الله بچپ ولاړی خدا بیلانو کی لله الواحد القهار نو بچا غلوی ذات په دربار کې بیا زه ما نن د میدان ته ځکه بیم چې د خدای قانون کې خلاف را نشي د ګریوانو د کوټې نه غولي تک د غولي نه بار میدان تک وتیابت رحم بابا جی رحم را باندې وکا ساری په خدای قسم چې په دې کور کې مې قیمتا لیکن بار میں جان کے مرفا کوا وتے بچتا قرآن نے ویلی اللہ فرمائی په سورۃ نور کې اتلسم سفار بچرا واړوا سورۃ نور کې الله فرمائی وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ اے بچیا ما تا اللہ فرمائی چې زانیو زناکار دواړه میدان ته راوړه نو بچستا منما که د خدای منما نو بچستا نه منم د خدای منما و بچیا یو طرف ته ستا مینه ده زما بچی مې در باندې دردېږي لیکن بل خوا د خدای او د پیغمبر مینه ده نو بچه ما د خدای مینه او د پیغمبر مینه د هغې نه د پلار والی او د زوی والی مینه قربان کړه نو بچه نن د میدان ته بیایمه بچی نیولې دي میدان ته را روان که دنیا ولاړو ډنډورې والا چې حضرت عمر فاروق دوی ته سزا ورکوي دنیا ولاړه اعلان شو چې زما بچی زنا کړې ده د په خپله په ځان ګوی وکړله چې کوم سړی زنا وکړي او واده یې کړي هغه دپاره رجم دی او زما زوی واده نه دی کړی د ده دپاره 100 جلدة فی الدریدي اتلسمه سپاره کې الله فرمایي چې زناکار زنا وکړله او دل وندی نکې نه کړي د دپاره 100 جلدة فی الدریدي نو افلح را پاسا زما بچی ته فلدری میدان کې ورکا افلح لاس کی دراؤنی ولا لاس اوڑا چه دی والی بچیاوی پا خدای قسم صاحبزاده دی شاہزاده دی لاس من ورزی دی رگران دا چه تپلاری ولاری او ستامخ کے صاحبزاده سے بلن دی رگران دا وچور افلحا اصحابی کالنجوم بی ایہم اقتدیتم احتدیتم اللہ الله في أصحابي لا تتخذوا معرضا من بعدي فمن أحبهم فبحبي ومن أبغضهم فببغضي خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم وورا ګورې د صحابي درجه ده الله دربار کې ګوره ډېره زیاته ده حضور فرمایي چې زما صحابي پسې چا نه تلو نو د زما لارو منتلا بچیا زما خبر منل د رسول الله خبر منل دی او زما خبر نه منل د رسول الله نه انکار دی او سفله استا خو غدا به بچی بالکل ټیک او بچیا خبردار زما دې تبسل دوری ورکه که کمیزات دې کو نو غال استا بنده دا لا سوچت کر شورو شوا دنیا ولاړه دا فلارم ولاړ دی په بچی حد جاری شو عبدالرحمن باندې او یا گزاره چو لګې دا او یا دوی آواز کئی یا ابت ارحم ای بابا جی رحم را باندے کا
یو ډک جام یخ برات راکا د ځن کدن سختی می مری ترالا تریخوالی شروع شو ډیره سخته ده یو ډک جام یخ بخورات راکا د ځن کدن ټیم کې به د خوبو ارمان باندې لاړ شما لاره شو و بچه خبردار که د درو نه بد شولې دا منګي ډک و دربان اسکما او که په درو کې لاري نو په ورځ د قیامت با آب کوثر د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم پتا باندې اسکما و بچه که تعالی دی وخت اوبه درکما او په ورځ د قیامت ما تعالی فرمایي چې واو مرات څنګه بادل بادشاہ وې چې بچی ته دې اوبه ورکولې بل چاته دې نه ورکړې نو بچه خدای ته به سجا ورکوما بچه ما ته ډېر ګرانې زما لختي جګرې خو د خدای قانون کې څه کولی نشما په دې وخت یو ساتي تم تیار نیما شاباب دا گزار ورکوه چې اتیا گزار ولګېد نو آواز کوي یا بچه السلام علیک ای بابا جی زما دې پتا باندې سلامي او یا بنی وعلیکم السلام اے زما بچوریا زما دی پتا باندې سلامي خو چې ستا روح پرواز کی او د سرور کونین سره ستا روح وځي شي زما طرف نه سلام کوا پس د سلام نه ورته وایا چې خلک په قرآن د قشانت عمل کوي څنګه چې ما سره پلار عمل کړی دی شاه بجوره مالا گزار ورکوا چې څلور نیمې گزاره ولګېد نو تمام صحابه کرام جاړي وتی میرو مینه خدای لپاره کدا لسری ورته معاف کا وی بچو خبردار څنګه چې زما بچی په ګناه کې د منه ده کړې نو په درو کې د منشم کولې مورې چا خبر که چې بزید حج جاری دی مور را روانه ده ام کلثوم را روانه ده په سر باندې پړونه پروت دی په زار باندې جاری امیر المؤمنین ته پخپو باندې پریوته آی زما خاونده امیر المؤمنین دا زما لختي جګر دی دا زما بچی تا دا لفظری معاف کا زما دی په خدای قسمی چې لس حجو کې عدل وکما خو زما بچی ته معافي وکا وبی په خدای قسم دومره پیته دردیږي نستان بچی دی او زمان بچی دی وبی بی زما په ملا ماتیږي لیکن یو طرف ته د خدای قانون دی او د پیغمبر مینا دا بل خوا د دیواله د پلار واله مینا دا ما د دیواله پلار واله مینا د خدای د قانون نظر کړلا لا یؤمن احدکم حتى اكون احب الیه من والده وولدی والناس اجمعین وی که زما مینا پتا دا خطا ندا بیلتا که پبل چا دا روان دا سوچ بے دستا لمخبل تگوری آئینه نا صفا دا و صفا ندا د دنیا په تماشو چې څوک نازیږي دا خو نن یې تماشه ده او سبا نه ده هغه تېر شو چې مې مینه پغلا غلا کړه اوس په در جهان د سعاده پغلا نه ده او معشوقې که په بها د سرموندي شي ما رحمان ورته ویل یاد او بها نه ده ځکه د هر څه نه تېره نو ما ته دا سره شاه به زما بچي ته ګزار ورکوه چې اوس یو کم سل ګزاره ولګېد نو عبدالرحمن بیوشه شورا پریوت پلار را پاسید حضرت عمر فاروق را پاسید او د خپل بچی سره راوایست او په دې خپل زنګون باندې کېښود وافلا راشه دا رسته دورا دا ول زما پغی کې را پرېږده اصلي چې په ورځ د قیامت ما ته الله فرمایي چې وا عمره قرآن کې خو مئة جلدتین وې تا پکې یوه کمه ولې ورکړې ده راشه دا رسته دورا ول زما په داغي کې را پرېږده بس را پرېښودل روح پرواز وکړ انا لله و انا الیه راجعون بچه ګورې پام کو چړکې سرا نشي ما ته ډېر محبوب وي ما ته ډېر ګران وي خو یو خوا د خدای قانون او بل خوا د زیوالی د پلار والی رابطه وه ما د زیوالی پلار والی رابطه د خدای د قرآن نظر کړله وصلې ورکه او جنازې پرې وکړله او رسنې کړ شپېله حذیفه بن یمان دا د پیغمبر علیه السلام یو ډېر جلیل القدر صحابي دی اکثر فتن دته معلومو مولانا شاه ولی الله صاحب لیکلي دي وی خوب یې ولیده څه ګوري چې حذیفه بن یمان خوب ګوري
سرور کونین پشن قبا کی ولال دے وسر عبدالرحمن ولال دے سرور کونین فرمائی چی لال شو دیفا او حضرت عمر تا سلام وایا و عمرہ زما دی پتا سلام وی سرور کونین دا مدینی منورین حضرت عمر تا سلام را لیگی په قرآن چې عمل کوي د پیغمبر خبره مني زما طرف نه سلام کوا او عمر ته وایا چې آفرین شو پتاشا تا زما په قانون عمل وکړو د خدای په قانون عمل وکړو تا د خدای په ډېر خوشاله کی په قرآن عمل دغه ته وایي چې تا خپل بچي له سزا ورکړله عبدالرحمن څه وایي حضرت بن منلا شو زما پلار ته وایا حضرت عمر ته وایا چې زما خوږه پلاره آی بابا جی تا ما سره دنیا کې ډېره ښېګړه وکړله زما ګناه دې په درو باندې وجوله او دنیا نه دلته پاک رالم اوس د سروري کونین په خوا کې ولاړ ما محترم عزیز سو جوا هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهر على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله د خدای قانون چې راغی پیغمبر راغی مسلمانانو ته غلا رالاله دغه د خدای د پیغمبر لار ده که په دې لار باندې موت عمل راغی زما د په خدای قسمی دنیا دې مزیداره آخرت دې مزیدار واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین